अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स नन मु नतियागनी ला په ټور باندې روان یو نو دې ویډیو کې مو تاسو سره د خپل علاقې نه د دمخیلونه د نتیاګلی پورې روډ سفر نور خوستا مناظر هم شیر کوو اسې خو ډېر خوستا محکمات شته پاکستان کې خو نتیاګلی هم خپل یو مثال ده امید ده چې دا ویډیو به تاسو خوښ شي دا در سره لایک او شیر کو او چینل در سره هم سبسکرایب کو نو لاندې نور ملګري انتظار کوي مزید ویډیو به ان شاء الله تاسو سره شیر کوو د موږ سره اوسو ویورز دا د مو تیاری شروع ده بارلا ان شاء الله چې څه ټایم پاس به لږ ساعت پاس به مو خپل سفر جوړی سوتو موسم اسمان بالکل شین ده او اوس زموږ سره یو بل انډیوال ده هغه له روان یو هغه هم د ځان سره ویښتوو نو انشاءالله چې بیا مزید د مو سفر د نتیاګلی طرف لا شروع شي انشاءالله دا مو اوس د خپل انډیوال د کلی نږدې یو تقریبا هغه لا نږدې کېدونکي یو بیا به د هغه نه پاس واپسې به کوو انشاءالله اوس د مو سره هغه چې کوم انډیوال له مو روان وو نو هغه هم مو پې کړه انشاءالله باقاعده د مو نتیاګلي طرف له به اوس د خپل سفر شروع شوه نو دا ویډیو به مخکې انشاءالله تاسو ډېر خوند درکړي دا در سره پوره وګورو نو ټول ګروپ انشاءالله تیار ده او په دې ویډیو کې به تاسو ویورز د مو د علاقې نه د دمخیل نه نیسه تر د نتیاګلي پورې په روډ باندې یا دورې ورې چې کوم خوستا مناظر وي خوستا مقامات وي انشاءالله موږ تاسو سره شیر کوو او تاسو به دا ویډیو ډېره خوښه شي بالکل مله تو چې کوم مطالب ته وکړه بس فټ ده بس هغه د شروعات د انتهای نه کولر مې واخیسته ده خیر سره پخلی دی برابر تیل راکړو تیل وړو کې باندې نه صحیح شو کنه او دا کیس به وړو کې چې د کیلو یو کیلو کیس په کومه شو کنه دې شي چې هغه کې سوړه زیات پترو پاره مولا دا سلاګي پرشر کی چې دا پرشر سفر د خیر سره په هایوی باندې شروع شو مطلب مو د لوکل روډ نه وروتو د خپل د کلیوال علاقې نه او د مو سفر وز په هایوی باندې چې دا د مو د کلو مخکې تیر شوی دا ډېره خوستا او سموث ډرایوینګ په باندې کېږي هیڅ مشکلات په باندې نه دا مخامخ تاسو له جنډا لیدی شي دا هسې د دمخیل د خلکو په باره کې هو خلک مختلف قسم رای پیش کوي خو دا یوه طرف له د پاکستان د نورو علاقو نه
محب وطنۍ کې یا د ملک سره په مینه کې څه کم نه دي. دا تاسو کتلی شو د دې خلکو مینه دا د دې نه دا ظاهریږي دغه مخامخ غره کې څومره خوستا په ترتیب سره د پاکستان جنډا دو جوړه کړې ده چې دا هم یو اظهار ده د خپل ملک سره د مینې. مطلب څوک دومره محنت کوي څوک دومره هغه کوي. بهرحال دو خپل دې خلکو د خپلې مینې اظهار دا هم کړی چې دا غره له ختلي دا څومره خوستا په ترتیب سره د جنډا جوړه کړې ده. ویبرز تاسو لا دا لیدلی شي دا داسې مورد دی چې جواز نه پوسه چې په جواز کې سفر کې هم په نظیر وځي دوره په مطلب یو ستر سایز سره جوړ شوی دا تاسو لا مخامخ په ویډیو کې لیدلی شئ. نو اوس د مو سفر د تر دمخیل په سنټر کې دا او په هایوې باندې دا د مو سره په دې ټور کې هماغه کسان دي چې کوم د مو سره ملم جبیل لوړ وو نو دا هم د خپل هغه ټور نه ډېر مطمئن دي او ډېر انجوای کړی وو. نو د دو هم دا رای ده او دای سوچ ده چې انشاءالله دا ټور به د هغې نه هم دلچسپ وي. د مو سره هماغه زوړه ملګري دي په دې ټور کې او بس الله د مو ټول ښه لري او الله دا همیشه یو داسې وسایل و داسې اسباب وله جوړ کړي چې بس داسې په خیر خیریت سره او په خوشحالۍ سره او په سیر سیاحت سره ژوند تېرېږي. الله د په ټولو مسلمانانو باندې داسې مهربانه شي وایي چې دا سیال هم یو ډېر اهم جز ده د ښه ژوند تېرېدو لپاره. وایي چې ژوند کې خو همدغه ژوند خو ټف وي چې بس کور له لاړ شه حجرې له لاړ شه او بیا واپس شپه شي ورځ شي نو بیا سړی هغه شانتې د ژوند په خوند پوه نه شي څرنګه چې دی پکې سیر و سیاحت کوي. نو دا سیر و سیاحت ډېر ښه شی ده. دا پکار ده چې سړي سره لږې ډېرې پیسې وي نو خو بیا چې دی د الله نه سوال کړي نو الله خو غفور رحیم ده. خصوصا د مسلمانانو باندې خو ډېر سخت زیات مهربانه ده. نو هغه دپاره خو دا مشکله نه ده چې موږ داسې وسایل داسې اسباب جوړ کړي چې د هغې په وجې سره د موږ ژوند ښه یعنې په د ښه سیر و سیاحت سره تېرېږي. الله دی کړي نو دا دوا ده مخکې اوس مو د ګورنمنټ سکول اخروال سره تېرېږو. اوس دا د مو چې کوم علاقه ده دې کې زیات کړ دا دومره ورې غرونه پر ځیر راځي نو دا غریزه علاقه ده. د دې وجې نه هم ډېره دره دمخیل یي مطلب دا یوه دره ده د غرونو په منځ کې ولیار ده خو ډېر ښایسته او پر سکونه ماحول خلک دي مهمان